الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون ويوم نبعث بكل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الإيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون ولا تكونوا كالتي نقضت عزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربع من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتذل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون مقصد سورة النحل إثبات التوحيد بالأدلة المتنوعة ده الله يوالي ثابتول بقسم قسم دلائل سرا دا ثابت چې الله یو دی په ذات او صفات کې څنګه چې دا الله د ذات په شان څوک نشته نه پیغمبر نه فرښتہ نه پیر نه فقیر نه ولی نه منجور څنګه چې دا الله ذات په شان نه اسمانو کې څوک شته نه په ځمکه کې نو دارنګه د الله د صفات غونه کې هم نه په اسمان کې څوک شته نه په ځمکه کې څوک شته صورت شپږ یو څوک تقسیم دی تر دې دا پورې پنځه سی صورت ویلې شوې ده په هر یو عیسی کې جدا جدا مضمونونه وو او د دې دانه تر اخره پورې شپږم باب دی نه شپږم عیسی ده په دې کې اول تسلي ورکوي نبی علیه الصلاة والسلام ته او هر مبلغ لا څوک چې د الله کتاب بیانوي نو تسلي ورکوي والا او سره تخویف ورکوي منکرینو ته احوال د مشرکانو د قیامت ذکر گئی چی قیامت که د مشرکانو بس حالی بیا او ترغیب قرآن کریم تا مورکی او اثر رد شرک فعلی آیت نمبر 115 رن شروع کی بیاخره که ترغیب فی تبلیغو کی فواقع د ابراهیم علیہ السلام سره چو گوره ابراهیم علیہ السلام خویه اتنو اغسن بیان کرده د باچا فروانده کړي د فلار فروانده کړي د قوم فروانده کړي حق ته حق ویلي باطل ته باطل ویلي دي اور ته په غردول شوی د مصیبتونو ته ځان ټینګ کړو نو کته د ابراهیم علیه السلام بچي دغه تابعدار نو ته به هم دغه تکلیفونه تیرې په تبلیغ کې د الله د کتاب په بیانولو کې فاین تولو اول تسلی فاین تولو فاس کې چر خلق واوختل د الله د کتاب نه واوختل توحید نه واوختل فإنما عليك البلاغ المبين یقینا پتا باندې رسول دی الله دی کتاب کارا ستا ڈیوٹی دا کوستا ڈیوٹی منودل نو پچا باندې نبی اسلام تعالی وای ستا ڈیوٹی دار چت دا الله کتاب بیان کی باقی مختا منودل یا نہ منودل دا الله کار دے کسو کی او منی پخپل اختیار نو الله بولا جنتونه ورکی دنیا به خکی کوئی نہ منی دنیا کی بہلا ذلہ خوار کی لکھا ابو جہل لیغنے
آخر کې بالا جهنم ورکی. دارنګ هر مبالغ نن چې څوک د الله کتاب بیانوي هغه ته هم دک حکم دی. ته قرآن بیانوه که څوک منی منی به که نه منی به الله پوه شه او دغه سړی پوه شه. فاین تولو کې نه فت که چېرې واوختل دی د الله د کتاب نه د توحید نه نو فاینما دیکل به لاغ المبین فت یقینا په تا باندې رسولی د الله د کتاب واضح وضاحت بکې. یو کتاب خو هر څوک بیانوي. قرآن خو ډېر خلک بیانوي اوس هم خدا د فلان کې د پاره آیت دی، دا د فلان کې د پاره آیت دی، دا د مشرک د مکې د ابو جهل لپاره دی، شان نزول بیانوي او واقعات بیانوي پکې، لیکن وضاحت د توحید نه کوي. څوک چې د توحید وضاحت وکړي او رد شرکو کی یعرفون نعمت الله زجر منکرین ته پیژندئ نعمت د الله. نعمت د الله چې توحید دی، تو نعمت د الله چې قرآن دی، نعمت د الله چې نبی الاسلام دی، نعمت د الله نن سبا چې څوک د الله کتاب بیانوي دا لوی نعمت. د الله کتاب ځان له نعمت دی، بیانونکی ځان له نعمت دی. یعرفون نعمت الله پیژندئ نعمت د الله ثم ینکرون بیا انکار کوي د هغې نه. توحید نه انکار کوي، توحید منی چې الله یو دی، لیکن بیا انکار کوي وایي دا د فلان کی په وسیله راکړه، دا د فلان کی په وسیله راکړه. ابن قتیبه معنی کوي یعرفون ان هذا کله من الله، وایي پوهیږي چې دا هر څه د الله نه دي. ثم ینکرون ذلک بان یقولوا هو شفاعت آلهتنا، بیا انکار کوي په دې باندې چې دا د بابا په وسیله راکړه، د لات بابا په وسیله، د عذاب په وسیله. نه نو هغه چل دی وایي راکوي خو الله، خو د پلان کې بابا په وسیله، دغه انکار دی. واکثرهم الکافرون، او زیات دی نه منکر دی د الله د کتاب. اوس تخویف اخروی چې نن خو ته د الله د کتاب نه انکار کوي، خو دا څوک چې بیان کوي د قرآن تا ته دی به په تا ګواهی کوي. بیا بیا به ته اجازتونه غواړي، بیا به تا ته اجازت نه میلاویږي د خبرې کول. ګورې کینه ویوم نبعث من کل امت شهیدا، آیات کوره چې پورته وکړو مونږه د هرې امت نه یو ګواه. په هر زمانه کې چا چې د الله د کتاب بیان کړی دی، چا چې توحید بیان کړی دی، چا چې رد شرک کړی دی، په هر زمانه کې هغه پیغمبر و کوز د پیغمبر وارث دی تر قیامته، نو دی به ګواهی کوي په هغه زمانه په خلکو باندې. ویوم نبعث من کل امت شهیدا، آیات کاره چې پورته به کومونږه د هر یو امت نه یو ګواه. چا کله بیانو کی د منلو د نه، ابو جهل منلو، ابو جهل نو منلی، اتبا شیبا نو منلی، ابو بکر صدیق منلو، عثمان غنی، عمر فاروق دی منلو. نو بیا ثم لا اذنوا للذین کفروا، بیا به اجازه تور نه کړی شي هغه کسانو ته چې کفر کړی دی د الله د کتاب نه انکار کړی، بیا به اجازه چې دی به خبره نشي کوله. بیا ولا یستعتبون، انا به دې ملامتیا منظوره کړی شي، ځان به ملامته ګڼي. هلکه نن ځان ملامته که د شپېتو کالو شوی، د پنځوسو شوی، هغه قرآن نه دردېله. څور د شرم خبره ده، څور د افسوس خبره ده. یو سړی د څلوېښتو کالو پنځوسو دی، پنځلس کاله بعد دی مکلف دی د الله د احکامو. د الله د احکامو الله دوه قسمه احکام دي، یو ته اوامر وایي چې دا وکوي، اوامر د امر جمع ده. یو احکام نی چاہے توی نواہی چو ادامہ کوئے. کل چی معشوم دا پینزل سکار شوی دے مکلف شد اللہ دا احکامو، دا اللہ احکام دا اللہ پا کتاب کی دی. نو چی دے دا دیر شو کالو شی اپینزل نو دا دا قرآن نیز دکر دا پینزل سکالا دا اللہ حکومن نی من دی مکمل. کرے سالویخ تو کالو شی نو دا پینزیش کال دا اللہ دا کتاب انکارو کو. کله د پنځوس کالو شي نو د پینتیس سال انکار کړ د الله کتاب نه، عملا انکار کړی، قولا انکار نه کړی چې قرآن نه منم، خو عملا انکار کړی دی. چې شپېتو کالو شي نو د پینتالیس سال مکمل انکار کړ د الله کتاب عملا. دا تپوس به کیږي ګوره د قرآن کریم. وانه لذکر لک، او یقینا دا قرآن کریم پند نصیحت دی، شرافت دی ستا دپاره ای زما محبوبا، ولی قوم کا دپاره ستا د قوم کینا. وسوف تسالون،
حضر رجت آدم باتا پوسکو علیشی دا دی نعمت سور زخرب کی چوالی زمرات کی براشی پچی سنفارا کی دا دی تا پوس بکی دی نعمت یو آیا مانا باسو من کل امتین شایران آیات کانورا چی پورتا بکو دا ہر یا امت نیو گواہ گواہی باو کی چی دا مانل دنا سم ملا ازانو الیلازین کفرو بیا بی اجازتو نکرشی دا خپلی سفائی دا ازور پیش کولو آکسان تا چینکار کرو دا قرآن نا قولا عملا دے بجرت غوڑ بینا بس ولا یستعتبون انا واری ملامت یا منظور کریشی کدان ملامت گنی اس دان ملامت او گنا چی تا سالویخ تو کالو شوی تا لقرآن ولی نرازی تا دا پانزو تو کالو شوی کمبخت تا لقرآن ولی نرازی تا مسلمان نی دا قرآن چال راغل دا مولار راغلو نمو یا ملگر دے عابد مولای صاحب اگوی زمونگی اخپل دی انگلینڈ راغلو بوڑا سڑو مشر یہ گپ لگو ماتے ما وتے چے یہ ماتے تسے کہ ماج دو قران ما دو قران در تم کو ماتے چے قران در ما چاو یہ ماتے چو چلو شو زپ بس کے ناس میں او جینے ما تر کی ناس تا تو خان گدان یو بل تر کی نی سڑو سرم کی نی یہ گپ ر تر لگو تے کم نہ کم نہ ماج پاکستان موی مسلمان چاو یہ ما چ قران بدر دی ایما چی او راضی ایما نه ده قران دی ویت تا پوسو کو ایما چی معنی خون راضی وی اگی ما تا قتل قتل ما تو سور ده افسوس خبره تو خو بوڑا سړی شپې تو کارو به ایما چی او دور خویم تو تا قران نه دردی تو مسلمان ای ایما تا وای چی ز روسای ایما او ز دهرنو ما نو بیا ز پروس کیال تا کی عیسایان شما شما نو ما بیا دا کوشش شروع کو چه دا بایبل بانی پوه شما دی پروس که ما کوشش کو ما پروس که سو کنم اون دل چه ما تا بایبلو خیلی وی ما تا چاوی چه دا انگلینڈ که دا دی آلیمان شته صحیح آلیمان انگلینڈ که دی تا تا باقی او خیلی نوی زر آلیمانو پی انگلینڈ که ما رو انگریزی نراتلا نوی ما دل تا انگریزی اول زدکڑا دا بایبل دا پارا سر پا انگریزی میں زدکڑا ما دل تا بایبل تا ما نا بایبل که کم دا تا پوس که دیتا وام تسنگ مسلمانی یہ بس قتم قتل لا شانتی قتم قتل نو دعا ما چی بیا غوزان ملامتا که چرا دا مان غلطی شوی دا نو نن زان ملامتا او گرن کم بخت چی سالویخ تو کالشو تا لقرآن دردی دا دیر شو کالشو تا لقرآن دردی دا فیندیش تو کالشو تا لقرآن دردی کم بخت شیخ عبدال شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علی تحبت الموحدین که پاتم صفحہ کی لیکی اغوائی چی ما پلار امور لا فکار چې دا اتو کالو ماشوم شي دا اتو کالو چې دی وته قران په معنا باندې وخی چې کم از کم عقیده خو سم شي په ماشوم والی کې کنه زده که نور ته زده کړو که زده نه کړو چې قران زده کړی دی بالی خیش د قران زده کړی چې دا الله کام خوده منی پویږي په کنه بیا وزن ملامت غړي ملامت د ګور بیا الله نه مند ولا او میو تا تمون انا باندې ملامت یا منظور کړی شي دا د دوه مصدر راضی استعتاب دوه مصدر چې د عتاب نشي نو مالا ملامتیا منظور دل او سزا لري کیدل یا د عتبانم کیدې شي د عتبا نو بینې وی معنا معنا راضی کیدل نه بده راضی کړي شي خدای به راضی نه کی دی الله نو راضی کړه په دنیا کې چې د الله کتاب ته ناس وي الله به رضا شو نو دا اللہ نو راضی کرے اللہ بدے راضی نہ کرے اللہ بے خخ پکی دا اللہ خفا کرو پا دنیا کے تو خدا دا کتاب درس با کے دو آدو تو ازگار نو اللہ خفا کرو نو اللہ بے خخ پکی جہنم تا بے واچائی و ادار اللہ دین ظلم العذاب او کل چوی نیا کتان چھ ظالمان دی ظالمان دا اللہ دا کتاب نو اختی خلق وی نیا عذاب لرن فلا خفا وانہم نو سپک بک نکرے شی دین دا عذاب ولا هم ينظرون انا بده د مولا تور کرشی دا جهنم نه یو گینټی نی ملا اوس حالت د مشرکانو ادا غی د پیرانو خو پیرانو نه مراد دی خو پیران دی خد دو قسم پیرانی لکه څنګه چې مولیان دو قسم ای یو حق پرز مولیان وی یو باطل پرز وی ته واشه موږ سنگ پی جنو زیرت نه حقم چې څوک د الله کتاب بیانې مفت بیانې د حق پرست دی کدار څوک دی کدان تا بریلی وی که دیو بانده وی که پنج پیری وی که لاوری وی که کراچی وال وی خوچه دا خدای کتاب بیانه مف بیانه دا اکبر سالیم ده بس دا اینه خداسانه
چې تا نه چاند غواړي نه نه بل څه غواړي واښه نو کین وتا کنه کین وتا او یو دی باطل فرض بولیان چې د خدای کتاب د سر نه راخلی په بل څه کې لګیا دي او که خدای کتاب راواخلی پیسې پی ګټي نو دغه باطل فرض دی دغه رنګ دوه پیران هم دوه قسمه دي یو هغه پیر دی پیر په معنی د رهنما دی پیر وای مشر ته رهنما ته قائد ته نو زمونږ نبی اسلام زمونږ قائد و کنه رهنما او لوی پیر زمونږ د امت نبی علی اسلام بیا ورپسې ابوبکر صدیق د دې امت لوی پیر دی قائد بیا ورپسې عمر فاروق دی بیا ورپسې عثمان غنی دی بیا ورپسې علی رضی اللہ عنہم اللہ رپورٹ ټولو درجی اوچت کیا خو اسیم رضی اللہ عنہم دی بیا ورپسې زمونږ دا لوی امامان چې کم تیر شوی دی لوی علما دا ټول زنګ پیران زنګ شیخ زمونږ پیرو ستاسو پیر زه امام پوښه تاسو د خپلو شاګردان پیران یې پوښه در رهنما تاسو د سیدا راو د خیچې دا سیدا دا غلطه ده او یو دی باطل فرض پیران باطل فرض پیران چې د الله کتاب وسخنی او په خود لا سونو په پردو باندې او پیسې د خلکو نه اخلي وی جس پیر سے مرید کی عزت نو محفوظ ایسے فلیت پیر کو میرا سلام ہے جس پیر کی اداؤں سے سنت کا ہو ظہور ایسے صحیح پیر کا بندہ غلام ہے دا کم پیر دا کارونا چی سنت کا رکھی پا ہر کار کے سنت تا نو دا داغ پیرانم غلامان دا پیر کئی بالکل منگا داغ غلامان زان کرنو او جس پیر سے مرید کی عزت نہ ہو محفوظ تاس باورا اور اکثر کی پیر دا مرید خدا تختولا تو ایسے خبیث پیر ایسے فلیت پیر کو میرا سلام ہے تو دیدہ کہ مشرکان دی او صحیح پیران لکہ پیر بابا رحمت اللہ علیہ یا کاکا سے رحمت اللہ علیہ یا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ غنی چھے لیدلے نو اور آمدت چھے بیوتاوی نو کله چې قیامت کې دی ویني نو بیا دی حالت وګورده مشرکانو و اداره الذين اشركوا شركاءهم او کله چې ویني کسان چې مشرکان دي ویني شرکاءهم پولیس اداران پیر بابا یا کاکا صاحب یا شیخ عبدالقادر جیلانی یا سید علی حجویری رحمت الله داتا گنج بخش چوتوی مشرکان نو قالو وی بنا مشرکان ربنا هؤلاء شرکاؤنا و رب زنگا دا زمنگ ایسداران دی الذين آكثن كنا ندعو من دونك كيو چنگ برامات کو بيستانا و بطای رامد شلو زوانا رامد شی پیر بابا رامد شی کاکا سے من خو مطلع داستان از ولی دی اللہ نمان ولی تا آواز کو مستغرات کار خونه نکڑے نفال قوی لهم القول نبا غردی دا اولیاء دا نیکان فیران الیم دی مشرکان تا القول خبران خبر دارا چی انکم لکاذبون یقین تا دروغ جن یای بیمانانو منگ دا تا کلویل چی منگ رامات کئی پیر بابا کلویل چی ما رامات کا پیر بابا خوی چی چا بل تا وادو که دا مشرک دے پیر بابا چا چی دا پیر بابا کتاب دا تسکرت الابرار و نشران سپا نمبر 241 که اغلی که چی چا دا اللہ نا بغیر دا بل چا پنمان چرک چرگوڑ گڑ سندا چیلے او منو علال که فذابحوا مشرکون نو چاچی دا شی حلال کړی دی هغه مشرک شه والمذبوحاتو میتتون هغه چا کوم شی حلال کړی دا مردار دا بس خوري دا وامراته باینا او ښځه په طلاق ده بچی رامیان دا پیر بابا خبرې دي شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه وایي دا د کتاب زه اکثر وایم زمونږ د ملک مصیبت دار خدای منی لیکن د خدای کتاب نه منی پیغمبر منی لیکن پیغمبر سنت نہ منی اولیاء منی لیکن اولیاء کتابونه نہ منی اقوال نہ منی ما تو سو خلق کوئی زنگ ولی من خدای منو نو امنا خدای خو منی خو خلی خو منی لیکن د خدای کتاب تا دردی سا تا دردی و اینا نو خو کلا دی من له تا چې کوم شی من له غریدی دی من له بچو باندې مزه کې پخپلې مزه کړه انجینیر ډاکټر وکیل افسر قرآن دی ول نه زده کو ابو بچو باندې دکه نو ته قران کلام نه او پیغمبر خو منی کنه یو نو ستاغم د پیغمبر په طریقه نه پیغمبر دا طریقې ګور دا استاد چې نومبر د خیراتونه د دویمه د درېمه سال وخت دا پیغمبر کړی صاحبو کړی دوخه
نو پیغمبر ته خو په خولی مانی لکه سنت خو نه مانی خو اولیا هم ته من نه مانی وای اولیا ول نه مانم دا اولیا دا منل تو سجدې وکړي دا اولیا منل دا چې دی کتابونه وګوره د پیر بابا کتابونه وګوره د شیخ عبدالقادر جیلانی کتابونه وګوره رحمت الله علیه د کاکا صاحب وګوره کتابونه شته کنه د سید علی حجوري دا اور والا کشف المحجوب وګوره ته وګوره چې تاته پته وي چې اولیا څه کړي دي نای بوتای چې انکم لکاذبون فالقوا الیهم القول نو وبغور دی دا اولیا د مشرکان ته خبردار چې انکم لکاذبون یقینا تاسو دروغجن یی بېمانانو والقوا الی الله یوم اذن سلام او بغور دی اگر د صحیح پیرانو د مشرکانو مریدانو دا حالت قران ذکر کوي ځای په ځای لکه سوره یونس وګوره سورة یونس پار نمبر 11 آیت نمبر 28 گورے لوگوں نے کہ نیکان فیران او مشرکان مریدان ویوم نحشرهم جميعا او یاد کرو چې غونډه بکو پورته بکو دا خلق ټول ثم نقول للذین اشرکو بیا به وایو موږ آ کسان ته چې مشرکان دي مکانکم ادری په خپل ځانو باندې پخ پلا ادھر گا لکھا کینا دا کینا کینا پس ہی ٹیم را لے انتم تاتو شرکاؤکم اساسی تداران ادھر گا لکھا نچے ادھر گی فضیلنا بینہم نو جدائی برا علمانگا پا میند دے مشرکانو پیرانو مردان کی پیر تاو اللہ ویچ پیر تاو آتا ویلو تاو آتا ویچ دے مارا مارد کا بو یا اللہ ما کردو ما خو تر احمد کول روز تر عادی دا آیتونه تا خیم وصم پیر بای چه اللہ ما خو تر احمد کول دا لیوانه اما چه ما تر احمد کول پا مصیبتونو که ما بدا سوی چه ما را احمدت که دا دی بسن گوشی نو فضای اللہ بین هم جدائی برا اولی اللہ پا میند ای که پیر با دی سر مخالف شیم و قال شرکا هم او با ایست دار آنده دا یق پیران ما کنتو بیان اتا عبودون نوی تازمگی بارت که انکی زنگ پا وینا ما خو نو ویلی دانا چې استاد څنګه عبادت نو کوي بات خو پیر بابا کړه دے ته شیخ عبدالقادر جیلانی عبادت باقاعده کیږي کړه دے خو پیر بابا بوته چې ما خو نو ویلی شیخ عبدالقادر جیلانی وایي چې ما خو نو ویلی چې ما رحمت کا یا زمانہ دنیا کا 11 ورک ما کله ویلو بېمانه فکفا بالله پس کافی دے خاص الله گوا په من زمونږه کې اپ من ساز کې ان کنا یقین هو مونږه د عبادت ستا نبی خبر دی چې مونږ خو کړه دے ستا بابا چې مونږ ته پته نشته سوک چوئی چی پیر سوک چوئی چی مڑی اوری امڑی بینی دی آیت کے دی لغن مراقبہ ہو کی پا دی آیت کے لغن مراقبہ ہو کی چی خدا فاکو آئی پیران باوائی دی قیامت پر آمانی چی فاکفا باللہ فس کافی دی خاص اللہ گوا پمین زمانگا پمین ساس کے ان کننا یقینا مومنگا آن عبادکم دی عبادت ساسنا لگا افیلین خام خوابی خبران تاک چیلیا لال کرد زمان پا درگاہ کے تاک سجدی کردی تاک گیاروی ور کردی تاک شکرانی غرد کردی کتا ما تاوار کردی نیم خبر آتے انصاب تاو گو رہی کنا چوئی مڑی اوری تو دا خدای پا مخ کے بعدی روغوی اولیاء مڑی بندی تش اولیاء دی دا قرآن ثابت چی اولیاء دی اولیاء با دا روغوی دا اللہ دربار کے چی مڑی اوری قرآن خوص نصوص پا دی چی نکلات اس من موتا تمرتا نشو رو لے وما تا بمسم من پل قبور نیتا اور ان کے آغا چار چی پا قبرون کی دا بالکل نست دخکارا چی پیران بوئی چی ان کننا یقینا نو منگا ان مخافب من المساقل راوڑے دے او لاغا فیلی پا خبر منو اللام داخل کرے دور تاکید تاو گورا یقینا نو منگا دی عبادت ساسونا بی خبرا منگ تا سپتا دا دارنگی صورت فرقان ہو گو رہے نیکان پیران اور مشرکان مریدان آیت نمبر 17-18 دا مباحثے بوی پا قیامت کے دا مناظرے بوی پا قیامت کے دا مجادلے بوی پا قیامت کے دا نیکان پیرانو اور دا مشرکان مریدانو دا مشرکان پیرانو دا مشرکان مریدانو جدا دی اگر خود نشم راستے ٹول بیا پڑیر وقت لگی بیا دو درې اتراباتم چې د پته ولګي سورۃ فرقان فارا نمبر
18 آخری مخ در اتلس میں پاری آیت نمبر 17 18 ویا ما یخشرو ما آیات کورا چی پورتا بگی دیلا اللہ وما واغتو کیا عبدون من دون اللہ چی دی بات کئی بیدا اللہ نا پیر بابا کا کاسے لیوزوان فیقول نبو یا اللہ آنتم ازلالتم عبادی آت تاسو گمرا کرو زما دا بندگان پیرا پیر بابا تا بایی پیرا زما بندہ تا گمرا کرو تاو تا جما تسجدو کا تاو تا جما را مدد کا تاو تا لی چی زما پنوں بان سنڈا لال کا تاو تا لیو آنتم ازلالتم عبادی آت تاسو گمرا کرو زما بندگان ها اولائی چی دادی ام هم دلو سبیل یا دیو خطا دلارینا سیلارنا پخپلا نو قالو ابوی پیران نیکان پیران سبحانکا پاک اللہ تا پاک نا دو شریکانونا ما کانیم بغیلنا ندی مناسب منگلا نتخذ من دونی کمن اولیاء چیونی سو بیستان مددگاران اللہ زمون مددگار خودتے من خوش جواندیو با تا تواز کچ یا اللہ مدد یا اللہ مدد نو یا اللہ منگ با سنگا دی کم بختان تیر چی منگ ترہ مدد شوائے ولیکن مت تاتا ہوں لیکن تا پائدہ ورکلو دیتا پا دنیا کی عددی مشران تا حتی نستو ذکر تردی پوری چی پری خود استا کی تا اللہ تا مسکرونو وکانو قام هم بورا او دی قوم تا باشیوی دارنگی صورت احقاب گو رہی صورت احقاب چبی سوان فارا آیت نمبر 5 اور 6 نیکان تیران ام مشرکانی مریدان پار نمبر 26 رومبے مخصد 26 پارے آیت نمبر 5 اور 6 ومن اضل اصول دے گاٹ گمرا مما داچان یدعو من دون اللہ چرامات کئی بیدا اللہ نا منا سوک لا تجیبو لہو چی قبولتی آنے شکول دلا الام القیامت تر قیامت فورے وهم او دا اولیاء عن دعائم هم لپد راڑی بوت کوئے نو ہن نا پکارو بوت نرے هم دا قلمندو سیغرا دا قلمندو ضمیر دے وهم او دا اولیاء عن دعائم دا بلنے دے مشرکان اللہ نا غافلن بے خبر دی وی مڑی اوری نو ایتا پتہ نیشتا وإذا حشر الناس او کله چې پورته کړی شي خلک جمع کړی شي خلک په قیامت کې کانو نو شی بدا اولیاء لهم د پاره د مشرکان عادان دشمنان د ولی دشمن دی په نه دی دا ولی دشمن څوک دی چې رحمت شوته وي ځکه په دې دنیا کې چې کله ولی ژوند دی نو چې چا به د الله نه بغبل چاته آواز کوي دشمنو نو چلته ته بلوي چې اوږدېږي چې دی خو موږ رحمت الله مشرکان دي نوای به دشمن شي و ادا حشر الناس او کله چې جمع کړی شي خلک په قیامت کې نو کانو شی بدا اولیاء لهم د فارده مشرکان عادان دشمنان و کانو بی عبادهم کافرین او شی با په عبادت د دی باندې اولیاء کافرین منکر چې موږ ته کله ویلو بې ایمان نو دارنګ دلته ما والقوا الى الله يومئذ سلاما او کی بدی دا مشرکان اللہ تا بدارت کی گردان یا اللہ استعفو خدا یا اللہ من غلطی کردے یا اللہ من تا معفیو کی وَذَلَّنُ مَا كَانُ يَفْتَرُونَ اور اکبشی دی ناغا چی دی پا دروغا جوڑا ان کی چی دی بای دی پیر را رسی او پیر چی کم دی دی مورید دی حال نخبر دی آر سب تی رکشی بیا ها دروغ چی بین اس تخوی پی اخروی الَّذِينَ آ کسان دی کفر چ انکار کرے دو قران نا و صدوا عن سبیل اللہ ابن شود اللہ دی کتاب نا زدنا عذاب زیاد بو کدی عذاب فوق العذاب فاسد عذاب بما كانوا يفسدون فساب دا چی دی یو فساد کون کی بیا تخویف بیا تخویف اخروی و یوم نبعث من کل امتین فی کل امتین شهیدا آیات کا رچ پورتا بکو پہارے اومد کیا او گوا آلے پدی بانی من آن پوزی میں دیدن اپ سنونا قرطوی پدی دائی باندی لیکی پدی دائی باندی لیکی من آن پوزی میں لاندی لیکی وائی وفی کل زمان ان شہیدون پارا زمانا کی گوا آشتے وائی لم یکن نبی اگر چی نبی نی نبی آوائی انہم العلماء اللذین ها
حفظ الله بهم شرائع الانبیاء. دا به هغه علمای چې پای باندې خدای پاک د خپل کتاب او د خپل پیغمبر سنتو حفاظت کوي. دا به هغه کسانی دا ګواهی به چې کوي لکه وختي چې ما وی په هره زمانه کې چا چې قرآن بیان کړی دی د هغه زمانې په خلکو به ګواهی وکړي چې ده منل ده نه منل. یوم نبعث فی کل امت شهیدا علیهم. آیات کا ورځ چې پورته به کړو په هر امت کې یو گواه په دی باندې من انفسهم د نفسونو نه وجئنا بک شهیدا علی هؤلاء. را بولو موږ تا گواه په دی موجوده او باندې د مکې په خلکو چې نبی اسلام به گواهی وکړي چې ابو جهل عتبا شیبه ولید دی وغیرہ دی بېمانانو نه منله. ابو بکر صدیق صحابه باندې به گواهی وکړي په ټول باندې چې دی منلی دی. او دلیل وحی ونزلنا عليك الكتاب ارا لگلن په تاوان قران الكتاب کامل کتاب کامل په بیان اصول د ایمان په بیان لکل شی وزاد د ټول امور دین د کل شی نه مراد د عقیدی سره متعلق احکام خام کل نه مراد ګره دا نه چې زړه وای چې په دې کې خود ماسپخین د مستې نه خېله چې دا بس ټیم یو سوره کاته بای د ما دیګر خونه دی ویلی د زکات غونه دی ویلی چې کال بعد وسلو اختمار کوي. نه د کل نه مراد دوه قسمه دغه دی. یو احکام د عقیدې متعلق دی, یو احکام د هغې هغه د عمل سره متعلق دی. کوم چې د عقیدې سره متعلق دی هغه مکمل تفصیل کړی په قرآن کې. د عقیدې بیان قرآن کریم چې څنګه کړی دی کینه داسې بل کتاب کې نشته انیسو کول شي. البته احکام چې کوم دی اقیم الصلاۃ خو الله ویلی دی, لیکن بیا مخکې نبی علیہ السلام په سنتو کې ویلی دی چې سار دوه رکعته فرض دی او دوه سنت دی, بلکې کړي هم دي. د ماسپخین دوره دی, د مازیګر دوره دی, د ماښام دوره دی, د ماسخوتن دوره دی. د زکات بیا وضاحت نبی علیہ السلام پخپله کړی, د حج وضاحت بیا نبی علیہ السلام مخکې کړی دی چې احرام کې به داشه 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 نه کنه. قرآن خو صرف وایي اتم الحج عمرة لله ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا. انا لیکن مهت وضاحت بیا د دې سیزون چا کړی دی, دا بیا نبی اسلام کړی. بیا که کوم بات دا کې چرته پوره تفصیل نه شوی نو بیا فقها د دې امت چې دي دا څلور غټ غټ فقها, امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ, امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ, امام احمد بن حنبل, هغه بیا وضاحت کړی دی. بیا دای شاگردانو کړی دین مکمل کلاو شوی دی, مکمل کلاو شوی دی. په دین کې ایس یو شی پټ اوس نشته. او کله کې اوسړی ځان اوکړی لوګو نه قرآن ته کینی پارته باندې بے خدای پوی کی. ونزلنا علیک الکتاب اور لګل موږ په تابان کامل کتاب کامل په بیان د اصول د ایمان تی بیان لکل شی وضاحت د هر یو امر د دین. امر د دین یعنی د عقیده سره متعلق هر یو شینه مراد دا نه دی. که څوک وایي چې دی کو د جی ایس جوړول نه دي خیلی, د ساینس کولی په کې نه خیلی نه بایي, د متقدر متکلم خبره به د هغه په فن باندې قیاس کیږي. چونکه قرآن کریم دا د عقیدې سره متعلق کتاب دی, نو په دې کې د کل نه مراد د عقیدې سره چې کوم احکام دی متعلق هغه مراد دی. دا نه چې په دې کې د جی ایس جوړول چل خیلی, په دې کې د موټر جوړول چل خیلی, دغه نشته. هغه بیا الله د پر جدا خلق پیدا کړی دی او هغه له دماغ کې چولی دی او بیا له اوسپنه پیدا کړی او په هغه حساب باندې هغه بیا موټرې جوړوي, لارۍ جوړوي, بمونه جوړوي, دارنګ نور شیان جوړوي. خو کل نه مراد هغه د ایمان سره متعلق احکام دي. خام تی بیان له کل شی وضاحت کوونکی د هر یو امر د دین و ودان او هدایت د رحمت او بشرا للمسلمین. حضر د فارد غاړه کې خود شو څوک ته غاړه کې د الله کتاب ته زده کې او عمل فیو کې بل ته وخی هغه زیرې دی په دنیا کې او په آخرت دواړو کې. اوس بیان د امور مسلحه الدافعات للعظام چې دا کوا چې د الله د عظام نه بچ شي. دی آیات کې درې اوامر دي او درې نواهی دي. په دې درې اوامرو په درې نواهی کې چې سور نواهی او اوامر دي په دې کې باندې دي آیات ته ویل کېږي اجماع. اجماع
هغه آیت چې پای کې ده چې سور اوامر د الله دي سور نوای دي ټول پکې را باندې شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه هغه وایي که الله دا نور قرآن نه وی رالېږلی دا یو آیت چې کوم دی د آیت نمبر 90 سور نحل ان الله امر بالعدل والاحسان وایي دا هم کافي و ځکه عقیده هم پکې شته عمل هم پکې شته او د بیان هم پکې مکمل ارث پکې شته په دې آیت کې د صحابه کرامو طریقه دا وه چې به فضول ګپونه نه لګول موږ خو چې کینو نو بوټو څه ویلي دي الورې څه وایي نواز شریف څه وایي او عمران خان پکې څه ووي په درنه کې زموږ خو دا خبرې دي او نن اخبار کې څوک کینه اخبار خو تش دروغ وي اخبار دې کتلی وایي او هغې کې څه وایي نو بس اخبار کینه لیکن صحابه طریقه دا نه وه صحابه کرام چې به یو ځای کېدل نو یو بل سره به خبرې کول د قرآن په باره کې چې پلان کې صورت کې څه څه مسلې دي پلان کې مثلا په کوم صورت کې ده پلان کې آیت په کوم صورت کې ده پوه شئ په دې طریقه ده په دې به د هغې علم زیاتېده اوس هم که زموږ ملګري داسې وکړي چې په لاره باندې یو بل نه تپوس کوي د قرآن د لکه موږ چې نن کوم درس وکړو د دې باره کې چې تر کوره ځي مکمل به په قرآن باندې په دې سبق باندې به پوهېږي چې بیا سار راځي بله راځي چې بیا بل سره په لاره باندې دغه تکرار کوي نو صحابه کرام به دا چل کو عبدالله بن مسعود رضی اللہ عنہ هغه صحابی دی چې هغه د صاحب النعلین وساده د نبی اسلام سره به سپلای ګرځول او سره به بالغ ګرځو د عبدالله بن مسعود باره کې صحابه وایي وایي موږ ته دا پته نه موږ ویږي دی د اهل بیتو نه دی هر وخت وایي نبی اسلام سره ونو عمر فاروق رضی اللہ عنہ وایي کنیفن مولیعا علما وړوکې خو نه کوټاڼی ده خو د علم نه ډکه ده قد نه هغه ماندرې و ډېر دنګ نه و کنیفن مولیعا علما وړوکې خو نه کوټاڼی ده خو د علم نه ډکه ده نبی اسلام چې کله څلور صحابه ذکر کوي چې قرآن زده کوي څلور نه زده کوي ړومبی پکې د عبدالله مسعود رضی الله عنه نوم اخلي نبی په بخاري کې چې کوم حدیث راځي چې که قرآن زده کوي د عبدالله مسعود او عبدالله مسعود وایي ماته د قرآن هر یو آیات یاد دی چې دا کوم وخت نادل شو اپس بارہ کے نازل شو یو یو آیت وہی مات یاد دے دا ډیر لوی عالم وو دے په کوفه کې بیا پات کې دا دے د کوفې نه راغله دے حجلا سره د شاګردانو عمر فاروق د مدینې نه راغله دے عمر فاروق رضی الله عنه زمانہ وا دا خلافت وو اره مدینې راغله سره د شاګردانو په مینا کې دی یا د مزدلفی په میدان کې د شپې عمر فاروق خپل شاګرد ته چې فاتح اعلان وکړه چې ایو آیات اعظم فی القرآن په قرآن کې کوم آیات دی چې هغه اعظم آیات دی عبدالله بن مسعود رضی الله عنه خپل شاګرد فاتح وته چې آیت الکرسی الله لا اله الا هو الحي القيوم بس عمر فاروق خپل شاګرد ته فاتح وکړه بیا اعلان وکړه چې ایو آیات اجماع فی القرآن په قرآن کې کوم آیات دی چې هغه اجماع آیات دی چې ټول اوامر نو هی پکې جمعي عبدالله بن مسعود رضی الله عنه خپل شاګرد تیار دی بل ویني نه ګوره مخبل شاګرد فاتح وتا چې ان لا امر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ويعظك والبغي يعظكم لعلكم تذكرون بیا عمر فاروق خپل شاګرد فاتح اعلان وکړي ايو آیات ارجع فی القرآن کم آیات دے چاگر دیر دا تمی نڈک آیات دے پا قرآن کریم کے عبداللہ مسعود خپل شاگر دو پاس ہوتا ہوا ہے چی قل یا عبادی اللذین اترپو علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ اغفر الذنوب جمیعا سورة زمر آیت نمبر 53 عمر فاروق کو ٹوپ کو بی الله ستاسو د الله باندې قسم چې تاسو کوي عبد الله مسعود شته کنه ایوي او شته وی دا جوابونه غل وردی وی دا جوابونه غل وردی دا آیات د ته غي اجماع آیات ویل دي اجماع ان الله امر بالعدل بشک الله حکم کوي په وفا انصاف باندې لوی انصاف دار چې خدای حقوق خدای له وای اور مخلوق حقوق مخلوق لوائے اور لوی ظلم دار ہے چھ دو خدای حقوق مخلوق لور کے
یا الله د مخلوق حقوق وای دا لوی ظلم دی من بیگا پرون من پدر دا آغایتونه ویلو چې لوی انصاف توحید دی اگر شاید الله انه لا اله الا هو الملائکه و العلم قائما بالقسط لا اله الا هو العزیز الحکیم سورته آل عمران آیت نمبر 18 دا گواہی دا توحید دا پہ انصاف لار دا ڈیر لو انصاف دے چھے تو خدای صفات خدای لوائے دا مخلوق اجز مخلوق لوائے چھے اولیاء دا مور پخیٹا کیا جزو معشوم والی کیا جزو زوان شو بیا بڑا والی پر آگے دا نے بچ دا کا مرک پر آگے واشے دا مخلوق دا اجز صفات مخلوق لوائے ادا اللہ دا بڑای صفات دا لو انصاف دے او چھے تا دا اولیاء ہونا دا خود خدایان جوڑ کے چاہ حاضر ناظر ہمانی مشکل خوشائے ہمانی داتا ہمانی عالم الغیب ہمانی دا ڈیر لوی ظلم دے دی وجہ نا ہر لقمان چی خپل بچت نصیحت کئی ویس قال لقمان لبنی ہی اقل چی اگر خپل بچت نصیحت کو وہو اعزو او داغت نصیحت کو تو یا بنی لا تشرک باللہ اے بچی شرک مکو اللہ ترہ انہ شرک لظلم عظیم یقین شرک ڈیر لوی ظلم دے سورت لقمان کی آیت نمبر 13 دے یا 14 دے ڈیر لوی ظلم دے کور شرک تو لوی انصاف سے چھے توحید اللہ والکم دا کرش توحید اما نئی موحیدین چھے داڑن بے امر والاحسان اللہ حکم کرے پنے کائبانے لوی نیکی دارے چھے بلتا دا اللہ کتاب بیان کی اور توحید وطا بیان کی اور شرک قیدہ و لروانہ کی لوی احسان نبی اسلام نے تا پوچھ شو حدیث احسان و توائی د بخاری دوم بو احادیثو کرے دیر تا پوزن تیشوی چھے مل ایمانو مل اسلامو مت سا قیامت بکلی یو پا گدا چھے مل احسان احسان سشے دے نبی اسلام و توائی احسان دا چھے ان تعبد ربک کانک تراہو فا لم تکن تراہو فا انہو یراکا لوی احسان دار چھتو عبادت پا داست تر بانکے جو گویا کہ تا تا اللہ کاری دا لوی احسان دے او کنا تا تا اللہ نخ کاری دا تا نشی جوڑی دے جی کم از کم دورا احساس ہوتا تا چی اللہ ما وینی نظر کہ احسان احسان دا اللہ کتاب بیانول توحید بیانول رد شرکو لوی احسان دا دے چی مخلوق سر خوکے چی جہنم نبچ شی دا دویم امر و ای تاید القربان او کم کہے اللہ پور کولو بان خپلوان ہوتا تو تج دو دنیا مالنا چی تب مخپلوانو لشورو کی دا اللہ کتاب دور کی لوی تخپ دادا لوی ورکول دادی چی تد خپل کور شورو کی لکن نبی اسلام تا اللہ وی وانذر عشیرت کل اقربین او یا رو خپل نیزی خپلوان تو دارنگی اول چی بیان کے دا کور شورو کا پتا مانو بے حق دا خپل اولاد دا کا اولاد دیوی که خدا دی ده خدا ربانی حق ده که مور اپلاری ده مور اپلار ربانی حق ده رونه خون ده ربانی حق ده بیاد گواندیانو حق ده الاقرب فالاقرب لگه تنگی چه بمیرات که الاقرب فالاقرب ده ده رنگ فتبلیغ کم الاقرب فالاقرب ده فوشه و ایتا از القربا او کم که اللہ پور کول مان اخپلوان تا یعنی ده کور شورو کا لگه تنگی چه ابراهیم اصلاح اخپل پلار تا وی ویس قال ابراهیم لی اوی آذر آتا تاسو اسنامن آلیا سورتی آنو عام چورت تر نبرا کتا سلوستو ویس قال ابراهیم لی ابی آدرا آتا تاسو اسنامن آلیا اینی اراک و قوم کفید غلال مبین او بابا جی دا سکے دا تشت سکے دا بوتان سجدی کے تو دا خطو دیر لوی ظلم کے او تو خطو دیر لوی گمرائی فلارتا وی دا کور شورو کردوا نبی اسلام دا کور شورو کردا هر پیغمبر د قوم نه شروع یا قوم یعبد الله مالک ویلا ان غیرو و ایتاء ذل قربان دا درې اوامرو اته دا یاد دې په دې یاد باندې کوي او سره وزات کوي دي کې ډیر زیات احکام دي بنتها په دې باندې به دوه ورځې مون نه کې بر اخلاص نشي که سي پر راځي او چونکه زمون خو مختصر لګوي چې خلکو کې دي لګي سم شي او د قران ته شوق پیدا شي زمون به مختصر راځو ویتا ذو القربان اپور کولو بان خپلوان تا رستو راضی سور تحریم آیت نمبر چی کے یا ایو الذین آمنو قو انفسکم و اہلیکم نارا او ایمان والو زان بچ کئی
قوان پوتکم وعلیکم اوزاو بچ که اخپل آل نارندورنا وقودان ناسو الحجارا داغی خشاک چکم دے خلق دے او گٹھ دے علیہ ملائکتون غلاظون شدادون لحسون اللہ ما امرون وفعلون ما امرون آت نبر شے پل آل بچ کا خپل خپلوان بچ کو ایتا دل قربان او دری نواہی بیانی وینا عن الفاشا امنا کئی اللہ عن الفاشا دے بیہائینا لوے بیہائی شرک فیلی چلی چکے لے فسدی خدے او خدد روانہ کرے درگاہ لے بیہائی لوے بیہائی دا کرا والمنکر او دن ناروان لوی ناروان چی توی بل سوک اجت رواشتے داتاشتے مشکل کشاشتے لکہ شرک اعتقادی والباغی او دن زیادی لوی زیادی بیرات تی بیرات چیز پیغمبر یو کار نہیں کرتی کہ یاد کم نسید کئی تاستا اللہ لالکم تذکرون خامغا تاسو پنواخ لئی دا اللہ کتاب نا پنوالا منا را دا اللہ کتاب تا کینا چی پن تا ملاوشی فائن تولو فاس کے سر واخت اللہ خلق نکی دا اللہ کتاب تا توحید نمانی فائنما علیک البلاغ المبین فاس اقنا پتابان رسولی دا اللہ دا کتاب واضح یعرفو نعمت اللہ پیجندی نعمت دا اللہ چی دا اللہ کتاب دے دا توحید دے دا پیغمبر دے سمین کرونا بیا انکار کئی دی دا اللہ دا نعمت نا اور زیاد دینا انکار کونکی دا اللہ دا کتاب نا وَيَمَنَا مَسُومِن كُلِّ مَتَن شَهِدًا آیات کا اورا چھ پورا بکو دا ہر امت نے گواہ جا بیانو کی دمنلے و دنو منلے دزما خلاف کو نسم ملا اذن اللذین کفرو بیا بے اجازتو نکریشی دا عذر پیش کولو آ کتان تھا چھ انکار کرو دا قرآن نا انکار کرو دا توحید نا وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ آنے با دے ملامتیا منظور کرشی ایادوے مانے با دے راضی کرشی اللہ بے راضی نکی بلکہ اللہ بے خفا کی سنگے چی اللہ خفا کرو وَاِذَارَ الَّذِينَ ظَلَمُ الْعَذَابِ او کل چی وینیا کتان چی ظالمان دی مشرکان دی وینیا عذاب نسپک با نکرشی دے انا عذاب آنے با دے مولات وار کرشی دے زاند صفائے وَاِذَارَ الَّذِينَ اشرکو او کل چی وینیا کتان چی شرک کرو وینی شرکاؤں پلی صداران نوائی بدا مشرکان ربنا ورزنگ ها اولا شرکاؤنا دا کتان زمان شرکان دی زنگی صداران آ کتان دی کننا ندو من دونک چیو چنگ برامت کو بیستانا دادی جی فالقو او بغردی دا غولیا الیہم دی مشرکان تا القول خبرا اخبر دا چی انکم لکاذبون بیمانانو یقیناً تادر رو جنہیں من کلوی چھے منگ رحمت کئی من کلوی چھے منگ گیار ہوار کئی پھر شیخ عبدالقادر جیلانی بوئی والقو او با غردائینا مشرکان اللہ تے او مادن فضاغرات کی گردان لرا ویو چھے اللہ منگ نغلتی چھے اللہ واز منگ مافی غوری اللہ وظلانو ما کانو یفترون اروک پشیدین آگا چودی پدروغا جڑون کی جی بابا مخلاص ہے اللہ دین آگا کفرو چھے انکار کرد قرآن انکار کرد توحید وَصَدُّوَنْ سَبِيلِ اللَّهِ او بند شو بندول کئی دا اللہ دا کتاب نا زدنا و عذابا نا زیاد بکدیل عذاب دا فاسدہ عذاب فسابدہ چیدہ یفسدون فساد کون کی او یاد کورا چی پورتا بکو دا ہر امت نا گوا پا دیبانی من انفسیم زید نفسون نا زید زانون نا و جئنا بکا عراب علوم انگر تا شہیدن گوا علا ها اولای پدی موجودا ہو باندی و نزلنا علیکل کتابا ارا لے گلے ہم پتابانے کامل کتاب پہ ایمانیاتو باندے تبیان علی کل شے وزاد کون کہہ دے دا ہر یو امر دا دین وہودان او ہدایت دے اور رحمت دے و بشرا للمسلمین او زیر دے دفار دا غاڑا کی غدون کی چوتا غاڑا ہی خدا ان اللہ امر بالعدل بے شک اللہ حکم کئی پہ انصاف بان لوی انصاف توحید والی احسان او پا نیکائی بان لوی نیکی چی بلتا دا اللہ کتاب بیان کی توحید بیان کی و ایتائی ذو القربان او کم کہی اللہ پور کولوان اخپلوان تا چی اخپلوان تا روبی مسئلہ شروع کی و این آن الفاشا امنا کئی دا بیہائینا ان شرک فعلی والمنکر او دا نارواؤنا ان شرک اعتقادی والباغی او دا زیادین یعنی بدعات یا ایدو کم نسید کئی تاستا اللہ لعلکم تذکرون خام خواد تاستو فن وقت لیدہ اللہ کتابنا